كستا أولاد نشتل دوادر يأتكا لوشو لسكا لوشو شركا لوشو لكن دا الله رب العزة دا دي نعمتنا تمحرومي أولاد دي نكي فأسبتالونو ما نستلع شوية علاجونو ديو كل داكترانو تلاري لكن أولاد چكم دي الله رب العزة وصفوري نهدر كده تمحرومي دا سي كسانو دا پارمينان يو عمل راول دي او عمل مختصر عمل مراول دي ولي چا سرم ٹیم نشتر ہے چې عمل دی مختصر وی او کار دی زیاد کی انشاءاللہ تعالی ام داسینا اللہ رب العزت یو نوم میرا وڑی استاسو دا پارا کلی چی آغا تاسو شروع کی دا غی دا ختم ولی نمخ کی مخی با اللہ رب العزت تاستا خوشخبری جادر کی انشاءاللہ تعالی دا عمل نمخ کی زداس دیو بیل کو چی سنگ تا پریشان ہے چی زما اولاد نشتر ہے داسی ستا یو بل رورم داسی پریشان ہے کی تلی دیشی او هغه پریشانی کې دې شي دا شیر کوي به ضرور زکه چې څنګه ته پریشانې داسې هغه پریشانې تا ته حل ملاو شو لہذا ته به دا خوښې چې زما یو بل مسلمان نور په داسې پریشانی کې دی هغه ته حل ملاو شي نو دا ویډیو ضرور شیر کړئ راځي عمل دې تخیم عمل دا دی چې د الله رب العزت دا نوم یا وهابو دا به شروع کړئ او دس بو کئی فکو لزان مصفا کئی خوشبو بو لگوی و دا عمل بشورو کئی دا صرف شورو کو لگوی چی دا عمل شورو کئی دا اللہ نوم یا وحابو دا با 1,25,000 پیر تاسو پورے کوئی که خزا خاون دی پشری کبانی پورے کئی که صرف خزای وی خون بہتر دارا چی خزا او خاون دی دا پشری کبانی شورو کئی او 1,25,000 پیر دانی پورے کئی او انشاءاللہ تعالی دا 1,25,000 پیرہ پورا کولی دا مخی مخی با اللہ رب العزن داستا خوش خبری درکڑی انشاءاللہ تعالی ستا پا یو شیر کولی دا وجی کہ دا یو مسلمان مسئلہ حل شوا اللہ رب العزن بتاتا اجر درکی او طول عمر بجی کم دے آغا کس چی کم دے تا